د بخښونکو او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سرټکی. په څلورو ولایتونو کې د اوبو څلورو بندونو د چارو بشپړېدل. د اوبو او برېښنا وزارت چارواکو ویلي له کورنیو سرچینو د 900 میګاواټه برېښنا د ترلاسه کولو هڅې کوي. دغه 900 میګاواټه بار تولید چې دا کې ستر بندونه هم شامل دي چې د تطبیق ډېر د مالی امکانات پورې تړلی ده، چې د اوبو انرژي وزارت هم د مالی وزارت سره ګډ کار کوي تر څو دې لپاره د ملي بودیجې نه په استفادې دغه پروژې تمویل سي او تطبیق سي. د پاکستان له لوري د افغان کرنیزو محصولاتو پر وړاندې د لارو بندېدو دوام. سوداګر وایي سوداګریز کرنیز توکي له منځه تللي او باید دا ستونزه په بیړه هواره شي. تعدادی از این وسایط باربری سبزیجات و میوه تازه بار است از جانب افغانستان و از اون طرف هم به میشکل یک تعداد اموال بار است که فاسد میشه. دی ایران دی برید لویره دی فلسطین پنیول شوی و سیمو که اندخنه. اسرائیلی رژیم خپل فضا ترلی او جنگی الواتک و تایی دی تایار سای حکم کرده. ډیره شونې ده حزب الله، حماس، حوثیان او نورې ډلې په سیمه کې په دې ځواب کې دننه وي. موږ باید د داسې څه په تمه اوسو. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه ویان محمد شفیق وردک. د هیواد ښوونکي حضرت آیت الله العظما محسینی رحمت الله علیه له پنځم ملکوتي تلین سره د کارپوهان وایي چې خدای بښلی د اسلامي اخوت او مذهبونو د نږدېوالي لپاره نه ستړې کیدونکې هڅې کړې چې اوس یې پایلې د هیوادوالو ترمنځ لیدل کیږي. له دې سره دوی د هیواد اکاډمیسیان پر فکري تګلارې د تګ غوښتنه کړې ویلې دي. افغانان د هر وخت په پرتله تر ډېره اخوت او یووالي ته اړتیا لري. اخوت او ورولګلوي د اسلامي امت د بریا او پرمختګ له رمزونو څخه شمیرل کیږي. دا هغه مهمه او اړینه برخه ده چې حضرت آیت الله العظما محسینی رحمت الله علیه تل په خپلو خبرو او ویناوو کې پرې ټینګار کړی دی. نگذارین که خدای نخواسته به نام شیعه و سنی در بین ما اختلاف واقع شوه. هر دو برادر مسلمانن. د دې فقید عالم د پنځم ملکوتي تلین سره د چارو شنونکي وایي د اسلامي نړۍ د بریا لپاره د هیواد ښوونکي پر فکري دریز د تګ اړتیا ده. آیت الله محسینی فقید بر مبنا و مفاهیم ارزشمند آیات متبرکه قرآن کریم که همانا میفرماید انما المؤمنون اخوتون، در این رابطه اونها از جمله شخصیت های مؤثری بودند و یکی از بنیانگذارای اخوت اسلامی در افغانستان بودند که واقعا برای ایجاد فضای اخوت اسلامی، همدیگر پذیری و همزیستی مسالمت آمیز تلاش و مبارزات بسیار به امان و به پایانی را در افغانستان انجام دادند. بن صحبت های معصومی سبب ما میشنیم، هم به وحدت ما خوب است، هم به درس های ما کمک بر ما میکنه. د کارپوهانو لانده حضرت آیت الله العظما محسینی رحمت الله علیه د عالمانو او اسلامي اخوت شوراو په رامنځته کولو سره د تشیع او تسنن عالمانو لپاره یو واحد مرکز رامنځته کړ او ټول یې تر یوه اسلامي چتر لاندې راټول کړل. حضرت آیت الله محسینی توانست علمای افغانستان را از تمام مناطق ولایتها که متعلق به احزاب گوناگون بودند در زیر یک چتر تحت عنوان شورای علمای شیعه افغانستان جمع نموده و تاسیس شورای اخوت اسلامی شرکت که در قسمت بسیار تلاش کردند و در قسمت بسیار فعالیت کردند و توانست که علمای شیعه و سنی را در کنار هم بینشانند. ایشان برای اولین بار در کنفرانس طائف در مجمع علمای اونجا شرکت کردند راجع به بحث اخوت دینی و وحدت در جامعه
اونجا تلاش های ارزشمندی رو انجام دادن که اون تلاش ها و اون زحمات تونست در سالهای بعدی محور برنامه های اون مجمع عالمی قرار بگیره و خیلی از اون ادعاوت ها و زاویه هایی که در مابین مذاهب اسلامی به وجود اومده بود رفع بشه و اخوت دینی بر مبنا و معیار علمی مستند شد. دی فالین لاند حضرت آیت الله العظما موسینی رحمت الله علیه د مسلمانانو دی والی او دښمنانو دی چلوټو شندولو په برخه کې عملی ګامونه پورته کړل او د دوی په فکری کرخه کې ټول افغانان سره یو شانت اورونه دی. یک افغان اصیل بود، یک مسلمان اصیل بود، یک ملیگرا افغان بود، افغانستان بر افغانستان میخواست و اونا تمام اقوام افغانستان برادر فکر میکرد در عمل نه شعار. دیگه ما هر چی در مورد از او بگویم کم است، هر چی در موردش صحبت کنم کم است. دیگه بازم میگم جنت فردوس جایش، ای کاش همچه عالم ها را دیگه هم خدا زیاد کنه که بر افغانستان خدماتی که جناب موسینی صاحب کرد لاقل 10% کنه هم غنیمت است. هر څوک چې په دې برخه ته کار کوي چې افغانان سره یو شي، افغانان سره یووالی ولري، تعهد ولري، هر څوک چې دې برخه لپاره کار کوي از ما په نظر دا ښه کار دی او دا باید نورم دو برخه ته ټول خلک باید دې برخه ته کار وکړي، دې سره یوځای شي، ځکه چې موږ همدې ته ضرورت لرو او دو یووالي ته ضرورت لرو، وحدت ته ضرورت لرو. لدی سره چې اوس مهال حضرت آیت الله العظما موسینی رحمت الله علیه د خلکو په منځ کې نشته، خو د دوی د دریځ پایلې په ټولنه کې په ټول واک او ځواک سره ځلیږي. دینی عالمان هم ټینګار کوي چې دا د هر مسلمان کس دنده ده تر څو د دې دریځ او کرښې په خپلولو سره د اخوت او ورورګلوۍ له مخې خدای جل الله شانه ته د نږدېکېدو لاره ترلاسه کړي. تر نږدې راتلونکې به د کاسا زر پر پروژې کار پیل شي. د اوبو او برښنا وزارت چارسنبالی عبداللطیف منصور ویلي په تیر یوه کال کې پر څلورو بندونو نیمګړتیاوې بشپړې شوې او که چیرې بودیجه چمتو شي پر شپږو نورو کوچنیو بندونو به هم کار پیل شي. د دوی په وینا د شا او عروس بند کار بشپړ شوی چې د اوبو په رالیږدولو سره به یې د پلازمینې 20,000 کورنیو د څښلو پاکو اوبو ستونزه هواره شي. بل لور ته پلازمینه میشتي وایي د اوبو کمښت دوی له ستونزو سره مخ کړي او حکومت باید دې ستونزې ته رسېدنه وکړي. د حکومت رسنیو په مرکز کې د دولتي ادارو د یوه کلن فعالیت د تشریحي بهیر دوام په دې لړ کې ویل شوي چې په کابل، هرات، زابل او نیمروز ولایتونو کې د بندونو نیمګړې پروژې بشپړې شوې او که چیرې بودیجه شتون ولري په راروان کال کې پر شپږو کوچنیو بندونو به هم کار پیل شي. د اوبو او برښنا وزارت چارسنبالی ویلي د برښنا تولید په برخه کې له خصوصي څانګو سره ځینې تړون لیکونه هم لاسلیک شوي دي. نو د هغه په عوض باندې زموږ اراده ده چې آینده کال دپاره چې بودیجه مشتراکي تخار ولایت کې د کوکچه سپلا یو مهم بند ده، یو زموږ په پلان کې هغه ده چې دا باندې کار شروع کړو آینده کال. همداراز په شندن کې یو بند ده چې هغه هلته هم د خلکو ډېر ضرورت ده. تر دوه نیم کاله توقف وروسته د هرات ولایت د پاشتان بند د ساختماني چارو د بیا ځیل پیل کېدل، د فراه ولایت د بخش آباد بند د لومړۍ برخې یعنې تونلونو د ساختماني فزیکي چارو 90% پر مخ تلل، د کمال خان بند د دریم فاز یعنی برق فابریکې او دروازو کار 90% بشپړېدل، د کابل ولایت د شاروس بند د ساختماني فزیکي چارو تقریبا 90% بشپړېدل. دلته په پلازمینه کې د اوبو د کمښت په هکله هم بحث شوی. د اوبو او برښنا وزارت چارواکو ویلي د دې ستونزې د هوارۍ لپاره یې درې بنسټیزې پروژې تر لاس لاندې نیولې چې یوه یې د شاروس له بنده د اوبو رالیږدول ده چې 90% چارې پر مخ تللې دي. په دې مو هم له مالی وزارت سره بحثونه روان دي تر څو په راروان کال کې موږ اوس وکړی د شاتوت بند چارې شروع کړو. د هغې تر څنګ د کابل پنجشیر پروژه ده. په تیر یو کال کې د اوبو انرژي وزارت د دې پروژې مطالعات او ډیزاین بشپړ کړی چې دې پروژې په تطبیق سره به کابل ښار ته شاوخوا 60 تر 65 میلیون متر مکعب اوبه را انتقال سي. تر څنګ د شاوروس پروژه ده.
لدی ټولو سره د ورځې په تیریدو سره د اوبو کمک ستونزه ډیریږي. پلازمینه میشتې وایي د اوبو کمک دوی له ګڼو ستونزو سره مخ کړي او حکومت باید په بیړه دې ستونزې ته رسیدنه وکړي. د اوبو کامیابي سره ډیر کورونه ورسره مشکلات کړي او زیاتره ساحې داسې دي چې هلته د اوبو کمبود له کبله انسانان ډیر په تکلیف او مشکلاتو کې دي او په ډیر لرې لرجو څخه خپل ضروریات پوره کوي. نو د دولت څخه هم دا هیله ده چې دوی ته لاسرسی وکړي او د دوی دغه سته مشکلات حل کړي. خواستم از حکومت دی است که سهولت برای مردم ایجاد نمایند و در تمام نقاط نل یا چای عمیق بسازند. لدی ټولو سره د اوبو او برېښنا وزارت چارواکي وایي تر ځمکې لاندې د اوبو پیاوړي کولو لپاره چکدمونه په پام کې نیول شوي. دوی له خلکو هم غوښتي تر څو د اوبو په برخه کې له احتیاطه کار واخلي. له پاکستان سره پولیسې لارې لا هم د کرنیزو محصولاتو د موټرو پر مخ تړلې. سوداګرۍ او پانګونې خونه پر دې وضعیت د اندېښنې په ښودلو سره وایي که چیرې لارې د کرنیزو محصولاتو پر مخ پرانستل نه شي شونې ده چې د افغان سوداګرو صادراتي توکي له منځه لاړ شي. په همدې حال کې یو شمېر اقتصادي کارپوهانو ټینګار کړی چې باید په دې برخه کې یوه اساسي حل لاره ولټول شي تر څو خصوصي برخه او سوداګر اغېزمن نه شي. تورخم لار له پاکستان سره لویه سوداګریزه او ترانزیټي لاره، هغه لاره چې د درې ورځو را په دیخوا د افغان سوداګرو د صادراتي توکو پر مخ تړل شوې ده. د پاکستان دولت ویلي چې یوازې هغه موټرونه د دننه کېدو اجازه لري چې لنډمهاله سندونه ولري. هغه موضوع چې د دواړو هیوادونو له لوري له دې وړاندې پرې هوکړه شوې وه. دلته د سوداګرۍ او پانګونې خونې د اندېښنې په څرګندولو سره ویلي که چیرې یاد لار د کرنیزو محصولاتو پر وړاندې تړلې تعدادی از این وسایط باربری سبزیجات و میوه تازه بار است از جانب افغانستان و از او طرف هم به می شکل یک تعداد اموال بار است که فاسد میشن. پیشنهاد ما این است که تا زمانی که اینا بتانند سند ورود موقت بگیرند از هر دو طرف اجازه داده شود تا اموال به شهرها انتقال شود و فاسد نشود. لنډمهاله د دننه کېدو سندونه په کابل کې د پاکستان سفارت او افغانستان قونسلګرۍ له لوري د بار وړونکو موټرونو لپاره ورکول کېږي، خو تر دې دمه ټول موټر چلوونکي نه دي توانېدلي چې هغه ترلاسه کړي. هغه سند چې چلوونکي یې کولی شي له پاسپورټ او ویزې پرته له د پولیسو لارو تګ راتګ وکړي. له دې سره د افغانستان او پاکستان ګډې سوداګرۍ خونې ویلي چې د دې ستونزو حل او کرنیزو توکو له خرابېدو مخنیوي په موخه خبرې دوام لري. کومې لارې چې د ټیټ سند نه لري هغه فلحال ولاړې دي، هغې باندې خبرې هم روانې دي، خو زما غوښتنه دا ده د ټولو ډرایورانو څخه چې دغه سند ترلاسه کړي، ځکه دا د دواړو حکومتونو ترمنځ موافقه ده او د پاکستان حکومت نه مې دا غوښتنه ده چې فلحال چې په بندر کې کومې لارې ولاړې دي دې ته اجازه ورکړي. له پاکستان سره په پولو کې د ستونزو رامنځته کېدل هر کال په ځانګړې توګه د میوو او سبزیو د رسېدو په فصل کې رامنځته کېږي، هغه وضعیت چې افغان سوداګر او کروندګر ورنه ډېر زیانمنېږي. ای موانع پروسې صادرات صدمه میزنه و ای صدمه زدن و پروسې صادرات مخصوصا در فصل میوه تازه خیلی زیانبار است، به خاطر از اینکه به زودترین فرصت تولیدات صادراتی میوه‌جات امکان فاسد شدنش میده. امیدوارستم که در این مورد در یک صحبت های لازم این تسهیلات اجالتاً ایجاد شود و این مشکل اساسی حل شود. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان په ځلونو د تورخم لار د بېلابېلو دلایلو له امله د افغانستان د سوداګریزو توکو پر مخ تړلې ده. له ناندریو نیولې پر افغان صادراتي توکو باندې تر مالیې لوړولو. په بامیان ولایت کې د محرم میاشتې درېیمې لسیزې او امام سجاد رضی الله تعالی عنه د شهادت له کلیزې د مراسمو په ترسره کولو سره نمانځنه وشوه. د بغلان ولایت په پلخمري ښار کې هم د محرم له لسیزې د امام حسین رضی الله تعالی عنه د پاڅون د موخو په اړه په ویناوو سره نمانځنه شوې. ویناوالو په دې مراسمو کې وویل امام سجاد رضی الله تعالی عنه او حضرت بیبي زینب د کربلا له پیښې وروسته په خپلو خطبو کې د یزید د درواغجن حاکمیت پر ضد د عاشورا پیښې اصلي پیغام نړیوالو ته ولېږداوه.
د بامیان ولایت په مرکز ولیا سر جامع جمعات کې د محرم میاشتې درېیمې لسیزې او امام سجاد رضی الله عنه د شهادت له کلیزې نمانځنه. ویناوالو په دې مراسمو کې ویلي چې د اسلام ستر پیغمبر صلی الله علیه وسلم اهل بیت د کربلا له پیښې وروسته بندیان شول او بې شمېره دردونه یې د اسلام سپېڅلې لارې ژوندي ساتلو او عاشورا پیغام لېږدولو په برخه کې ترسره کړل. يوم ايام اسارت اهل البيت است، ايام حزن و اندوه اهل البيت است. حزنی که چه حزنی؟ فرزندان رسول خدا در اسارت، از امام سجاد علیه السلام سوال شد کدام مصیبت برای شما بزرگ بود؟ یادآوری نمود از شام از شام از شام. آیه مودت که پیامبر فرمود لا اسألوکم علیه اجرا الا المودت فی القربا، گفت من در مقابل تمام زحمات خود، رنجهایی که کشیدم، جز مودت و محبت اهل بیتم چیز دیگر نمیخواهم. مودت و محبت چگونه باید صورت بگیرند؟ یکی از روش اظهار مودت این است که در شادیشان شاد باشید و در غمشان غمگین باشید. دلته دی بغلان ولایت په پل خمری خار کې هم د ټولنې د بیلابیلو فرګانو په فراخه ګډون سره د محرم د درېیمې لسیزې څخه نمانځنه وشوه. ویناوال ویلي چې امام سجاد رضی الله عنه او حضرت زینب رضی الله عنها د عاشورا له پیښې وروسته په خپلو خطبو او ویناوو سره د یزید درواغجن حاکمیت پر ضد وتوانېدل د عاشورا پیښې اصلي پیغام نړیوالو ته ورسوي. اما آمدن زین العابدین ای سخنرانی بود که در واقع پرده را درید و خون را بر شمشیر پیروز کرد. امروز شما میبینین که چه رقم خون بر شمشیر پیروزه. کل مردم دنیا بر یزید لعن و نفرین میکنه، اما در کربلا چی غوغا برپاست؟ زینب کبری سلام الله علیها میفرماید هر کسی مطابق آیه قرآن عظیم الشان از حد خودش بگذرد، ظلم بیش از حد بکنند، کشتار بیش از حد، تعدی و تجاوز و به احترامی به انسانیت انسانها و به خدای متعال و مقدسات دین بکنند، 100% سرانجامش رسوایی. یوشمیر نورو بیا د ابا عبدالله حسین رضی الله عنه د پاسون د مخو پاړه ویناوې وکړې. دوی وویل هغه حضرت په پاسون سره ویده ذهنونه بیدار او د روښنایۍ په کمال سره یې تیاره زړونه روښانه کړل. امام حسین علیه السلام یک انقلاب به وجود آورد که عقلهای خوابیده مردم بیدار کرد. امام حسین با انقلاب خودش یک حرکت، یک نور کمال و نور هدایت در دلها روشن کرده. یک دومین هدف حرکت امام حسین علیه السلام احیای دین بود. ګډونوالو هم په دې مراسمو کې په ټینګار سره په هیواد کې د یووالي او ورورګلوۍ پر ساتلو ټینګار کړی او د دا ډول مراسمو په شانداره توګه نمانځنې غوښتنه یې کړې. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې وچکالی او د اوبو سرچینو کمک د اقلیمي بدلون لاملونه ښودلي ویلي دي. په نړیواله کچه د تودوخې له 1.5 درجې څخه 15.8 درجې ته لوړېدل د طبیعي یخچالونو د ویلې کېدو او په هیواد کې د اوبو کمښت لامل شوي، خو له وچکالۍ څخه د تېرېدو هڅې روانې دي. د چاپیریال ساتنې په برخه کې فعالین بیا وایي د اقلیمي بدلون پر وړاندې مبارزه تخنیکي مالی مرستو او په هیواد کې د اقلیمي بدلون پروژو پلي کولو ته اړتیا لري. افغانستان د اقلیمي بدلون له امله شپږم زیانمن هیواد دی، هغه هیواد چې په اقلیمي بدلون کې هیڅ ډول رول نه لري، خو له دې امله د وچکالۍ، د اوبو سرچینو وچېدو، طبیعي پیښو او سیلابونو له امله تر ډېره زیانمن شوی دی. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې چارواکي هم د نړۍ په کچه له 1.5 څخه 15.8 درجې ته د تودوخې لوړېدو ته په نغوتې سره وایي ډېری آسیایي هیوادونه چې افغانستان هم پکې راځي د وچکالیو له ګواښ سره مخ دي.
راپوری که در اواخر توسط هیئت بین الدولی تغییر اقلیم منتشر شده در سال 2023 نشان میده که کشورهای آسیای جنوبی که افغانستان هم شامل ازی هست در این راپور آسیب پذیری کشورها منعکس یافته، نشان میده که سناریو نشان میده که درجه رات افزایش خواهد یافت و تغییر در شکل بارندگی به میان خواهد آمد که این باعث طوفان‌های شدید، طوفان‌های گرد و خاک، سیلاب‌های نابهنگام، خسارات در رایو ثابت خواهد شد. لدی سراد چاپریال ساتن کارپوهان وای لدی وضعیت څخه د تیریدو لپاره باید د کرنې په برخه کې ځینې لارې ولټول شي، لکه د خړوبولو سیستم ښه والی. پیاز است که راهکارهای بسیار خوبی در بخش زراعت روی دست گرفته شود تا آسیب پذیری ما از ناحیه کم آبی کمتر شود در بخش زراعت. بهبود سیستم آبیاری است که در همه دنیا تلاش برای این صورت میگیره که آبیاری، سیستم آبیاری بهتری را استفاده بکنن تا از استفاده کم آب بیشترین نفع ما در بخش زراعت ببریم و همچنان کشت نباتاتی که ارزش اقتصادی بالا داشته باشه. لده سره د چاپریال ساتن فعالین هم وای چې نړۍ او افغان حکومت دنده لري تر څو د افغانستان لپاره نړیوال صندوق ته لاره پیدا او افغانستان هم له دې صندوقه بودیجه ترلاسه کړي. افغانستان ششمین کشوری است که از تاثیرات تغییر اقلیم رنج میبره و بسیار متاثر میشه و به این خاطر مسئولیت دنیا و مسئولیت حاکمای افغانستان است که در این راستا کار کنند و به یک تفاهم برسند که دروازه دنیا و باری افغانستان باز شود و افغانستان بتانه صندوقهای بین‌المللی که به خاطر پروژه های سازگاری در نظر گرفته شده از این صندوقها بودجه و پول دریافت کنند. لدی ټولو سره د نړیوالو بنسټونو له لوري د ورکړل شویو معلوماتو څخه ښکاري چې افغانستان له تیرو کلونو راهیسې د وچکالۍ په برخه کې ډیری زیانونه ګاللي دي. د انګلستان په یو شمېر سیمو کې د نارامیو له امله په ساندرلند کې 8 کسان د بې نظمۍ او تاوتریخوالي په تور نیول شوي. له دې سره په دې سیمه کې په لسګونه کوڅه ډب او توکمپالو پر یوه جومات له برید سره د مسلمانانو پر وړاندې شعارونه ورکړي. دې کسانو په یوه سیمه کې د چړې په وسیله د دریو ماشومانو د وژل کېدو په بهانې سره د کډوالو او اسلامي ټولنې پر وړاندې لاس په تاوتریخوالي پورې کړی دی. دا انګلستان په ساندرلند سیمه کې د سلګونه کوڅه ډبو او توکمپالو سره د پولیسو مخامختیا. د تاوتریخوالي کچه هغه مهال لوړه شوه کله چې د کوڅه ډبو په دې ښار کې پر یو جومات برید وکړ او د مسلمانانو پر وړاندې یې شعارونه ورکړل. ډیری دوی کسانو چې مخونه یې پټ وو خپل هیواد بیرته ترلاسه کوو شعارونه ورکول. توکمپالو یو موټر ته اور اچولی چې د ځینو نامعتبرو سرچینو په وینا دا موټر د یو مسلمان وو. هغه کسان چې د اسلام مقدساتو پر وړاندې له شعارونو سره یې مخالفت کړی وو. له دې سره د کوڅه ډبو د مسلمانانو پر څو موټرو او پلورنځیو هم بریدونه کړي او دوی ته یې زیانونه رسولي دي. په داسې شیبو کې باید موږ له یو بل سره ودرېږو او په خپل ښار او سیمه کې ویجاړۍ او بیلوالي ته اجازه ورنه کړو. موږ دلته ولاړ یو تر څو په یووالي او پریکنده توګه فرصت غوښتونکي چې په دې بې شرمۍ سره زموږ ټولنه کمزوري کوي او هغه کې بیلوالی رامنځته کوي وغندو. شخړې هغه مهال رامنځته شوې کله چې یو 19 کلن کاس پر ورینیو ټولګیو او یوګا باندې برید وکړ چې په لړ کې یې درې ماشومان ووژل شول. ښي اړخو بنسټپالو ډلو په ټولنیزو رسنیو کې د بریدګر په تړاو درواغجن خبرونه خپاره کړل. دوی ویلي چې بریدګر د یوې کډوالې مسلمانې کورنۍ غړی دی. هغه څه چې رامنځته شول ویرونکي وو. لیونتوب دی چې وینو دا ټول خلک داسې چلند کوي. بیلوالی هیڅکله نشي کولی چارې مخته ویسي. ملګرتیا به تل بریا ترلاسه کوي. د پولیسو له لوري د بریدګر نور پیژندل هم د توکمپالو له درواغو سره مرسته کړې ده. پولیسو د بریدګر نوم ځکه نه دی ښودلی چې خپل قانوني عمر یا 13 کلنۍ ته نه دی رسېدلی. پر پولیسو له برید او د شخړو له ډیرښت وروسته د محکمې په غوښتنه د بریدګر په هکړه معلومات خپاره شول چې دا 19 کلن ځوان په انګلستان کې زیږیدلی او لوی شوی کس دی. دا د مور او پلار رواندایان دي چې له مسلمانانو او اسلام سره هیڅ تړاو نه لري.
په پای کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی او ځل بیا. په څلورو ولایتونو کې د اوبو څلورو بندونو د چارو بشپړېدل د اوبو او برېښنا وزارت چارواکو ویلي له کورنیو سرچینو د 900 میګاواټه برېښنا د ترلاسه کولو هڅې روانې دي. دغه 900 میګاواټه بار تولید چې د دې کې ستر بندونه هم شامل دي چې د تطبیق ډېر د مالی امکانات پورې تړلی ده چې د اوبو انرژي وزارت هم د مالی وزارت سره ګډ کار کوي تر څو دې لپاره د ملی بودیجې نه په استفادې دغه پروژې تمویل سي او تطبیق سي. د پاکستان له لورې د افغان کرنیزو محصولاتو پر وړاندې د لارو بندېدو دوام. سوداګر وایي سوداګریز کرنیز توکي یې له منځه تللي او باید دا ستونزه هواره شي. تعدادی از این وسایط باربری سبزیجات و میوه تازه بار است از جانب افغانستان و از اون طرف هم به این شکل یک تعداد اموال بار است که فاسد میشه. د ایران د برید له ویرې د فلسطین په نیول شویو سیمو کې اندېښنې. اسرایلي رژیم خپله فضا تړلې او جنګي الوتکو ته یې د تیارسۍ حکم کړی. ډیره شونې ده حزب الله، حماس، حوثیان او نورې ډلې په سیمه کې په دې ځواب کې دننه وي. موږ باید د داسې څه په تمه اوسو. درنو لیدونکو، دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه. له ملتیا څخه مننه. تر بیا ښې چاره.